د غریب پوښتنه مکړه د امیر نه، د غریب پوښتنه مکړه د امیر نه، دغه خلق ویخلاص شوی د ضمیر نه، دغه خلق ویخلاص شوی د ضمیر نه. مسلمان ته حکم شوی د وحدت ته، مسلمان ته حکم شوی د وحدت ته، په قرآن کې رتخکاری د تفسیر نه، په قرآن کې رتخکاری د تفسیر نه. خپلواکی د انسانانو لوی نعمت دی، خپلواکی د انسانانو لوی نعمت دی. تپوس وکړه قیدی او د اسیر نه، تپوس وکړه د قیدی او د اسیر نه. دا خبرې به په خلکو بدې لګي، دا خبرې به په خلکو بدې لګي، خو زه څه وکړم مجبور یم د ضمیر نه، خو زه څه وکړم مجبور یم د ضمیر نه. که مې وس رسي احسان ورباندې وکړم، که مې وس رسي احسان ورباندې وکړم، ګټه نه کوم د خوار او د فقیر نه، ګټه نه کوم د خوار او د فقیر نه. همیشه مې حقساری د خوخه کړې، همیشه مې حقساری د خوخه کړې. زخیالی وزیر ملګری د حقیر یم، زخیالی وزیر ملګری د حقیر نه.